درنو کتونکو سلام ستړي مشئ وخت مو بخیر د دې ساعت خبري ټولګي ته له مینه یوټیوب چینل څخه ښه راغلاست. د طالبانو حکومت د کورنیو چارو وزارت وایي روان کال په دغه هیواد کې د اختلاف 106 پیښې رامنځته شوې دي. د دغه وزارت ویاند عبدالنافع ټکور نن دوشنبه د مارچ 20 د کب 29 په کابل کې خبریالانو ته وویل چې په دغه موده کې 14 انسان تښتونکي وژل شوي او 190 تنه نور یې د طالب ځواکونو لخوا نیول شوي دي. نوموړي زیاته کړه چې د دې ترڅنګ 40 اختطاف شوي کسان د انسان تښتونکو له منګلو څخه آزاد شوي او 6 تنه یې مړه شوي دي. دغه طالب چارواکي په خپل کلني راپور کې همدارنګه وویل چې روان لمریز کال په افغانستان کې 11,890 جنایي پیښې هم رامنځته شوي دي چې په تړاو یې 14,615 تورن کسان هم د دوی لخوا یا د دوی له لوري نیول شوي دي. طالب چارواکي پر داسې مهال یادې څرګندونې کوي چې په افغانستان کې د انسان تښتونکو پیښو زیاتېدو په اړه اندېښنې زیاتې شوي دي. ننګرهار کې طالب مسؤلین وایي تورخم ښارګوټي کې د ننګرهار ګمرک د صادراتو څانګې د یکشنبې په ورځ 32 کیلوګرامه قیمتي او 2200 کیلوګرامه نیمه قیمتي ډبرې نیولې دي. هغه وایي په ډیر مهارت د خاورو موټرو کې ځای پر ځای شوي وي او پاکستان ته قاچاق کېدي. افغانان بیا وایي قاچاقبران نیول کېږي خو هیڅ چاته سزا نه ورکول کېږي. حامد کرزی وایي د نجونو د تعلیم حق ترلاسه کولو لپاره هڅه کوم. پخواني ولسمشر حامد کرزي د کاناډا CBS ټلویزیون سره په مرکه کې د نجونو زده کړې ډېرې مهمې بللې دي او ویلي دي چې هڅه کوي افغان نجونې خپل دا حق بیرته ترلاسه کړي ځکه چې تعلیم د هرې ټولنې د پرمختګ او آبادۍ وسیله ده. کرزي ویلي پر قانون ولاړ حکومت او دولتي مؤسسات یې جوړ کړل او له ټولې نړۍ سره یې اړیکې کلکې کړلې خو د لویدیځو متحدینو سره یې پر ملکي مرګ ژوبلې مخالفت پیدا شو چې د ده په وینا دا طبیعي ده چې دوی پرې نیوکې وکړي. کرزي په دغه مرکه کې د اوکراین پر جګړه خواشیني ښودلې او ویلي دي چې ده پخوا هم ویلي و اوکراین باید له افغانستانه درس واخلي. وایي او خپله خاوره یې د سترو قدرتونو د ټکر ځای نه وای ګرځولی. عمران خان وایي د محکمې مخکې د وژلو پلان نیول شوی و. د پاکستان پخواني لومړي وزیر عمران خان په تازه وینا کې ادعا کړې ده کله چې وړمه ورځ د اسلام آباد محکمې ته د خپلې قضیې لپاره تللی و نو یو شمېر نامعلومو کسانو د هغه د وژلو لپاره راغلي و خو پلان یې کامیاب نه شو. نوموړي د پاکستان له سترې محکمې څخه غوښتنه وکړه ترڅو د نورو قضیو په اړه د تحقیقاتو لپاره نوموړی حضوري ونه غواړي او پر ځای یې د ویډیو کال له لارې محکمه مخته یوسي ځکه چې ژوند ته یې خطر دی. هغه همداراز شهباز شریف په مشرۍ ائتلافي حکومت چیلنج کړی چې ټاکنو کې به ورته سخت او تاریخي ماتې ورکړي. عمران خان په پوځي مشرتابه هم نیوکه وکړه چې هیواد یې په بد وضعیت کې قرار لري خو دوی د دې پر ځای چې د هیواد نورو مسایلو ته توجیه وکړي برعکس ټول توجیه یې نوموړي ته ده چې دا د شرم وړ خبره ده. هغه په اخره کې زیاته کړه چې راتلونکي چهارشنبه لاهور کې داسې ستره جلسه وکړي چې د پاکستان تاریخ کې به داسې نه وي شوي. خوست کې د طالبانو ځانګړې هدیره د وژل شوو جنګیالیو کورنۍ مرسته غواړي. د خوست په صبریو ولسوالۍ کې طالبانو هغه ځانګړې هدیره تازه رغولې ده چې د دې ډلې د شاوخوا 400 داخلي او بهرنیانو جنګیالیو مړي پکې د تیرو 20 کلونو په جګړه کې ښخ شوي دي. ځایي خلکو امریکا غږ ته وویل چې په دې هدیره کې د جمهوري نظام حکومتي عسکر څه چې د عامو خلکو مړي هم نه پرېښودل کېدل خو اوس دغلته د تیر حکومت او بهرنیانو پر ضد جګړه کې د وژل شوو طالبانو د کورنۍ غړي وایي قرباني یې ورکړې خو اوس حکومت له پامه غورځولي. د دې سیمې اوسیدونکي نایاب خان وایي 3 د تره زامن یې دلته ښخ دي. هغه چې د خپل وژل شوي تره زوی ماشومان یې د پلار قبر ته راوستلي وویل د امارت نه مې غوښتنه ده چې باید د دې یتیمانو تربیه وشي پوښتنه او پالنه یې وشي. نایاب خان غوښتنه کوي چې اوسنی حکومت د دغلته تعلیمي روغتیایي او د بیا رغونې اړخونو ته پام وکړي چې لږ تر لږه د ماشومانو راتلونکي ښه شي. سعیدالدین خان په هدیره کې د ښخ وژل شوي طالب ورور همدا غوښتنه کوي د ورور یتیم ماشومان یې مکتب ته ضرورت لري چې بې تعلیمه پاتې نشي. د استرالیا یو پخوانی سرتیری افغانستان کې د جنگي جنایت په تور نیول شوی. د استرالیا د وسلوالو ځواکونو یو پخوانی سرتیری دوشنبه د مارچ 20 د کب 29 په دې تور ونیول شو چې په افغانستان کې د دندې پر مهال یو افغان ویشتلی او وژلی دی. د استرالیا فدرالي پولیسو ویلي چې نیول شوی پخوانی سرتیری 40 کلن دی او ټاکل شوی چې په جنگي جنایت به تورن شي. که جرم یې ثابت شي او مجرم وپیژندل شي د ابدي حبس سزا سره مخ کیدی شي.
د استرالیا دولتي مطبوعاتو کې ویل شوي دي په دې سرتیري تور دی چې په 2012 کال کې د ارزګان په ولایت کې د افغان په ډزو ویشتلی او وژلی و. دا پخوانی سرتیری داسې مهال نیول کیږي چې 2 کاله وړاندې د استرالیا دفاع وزارت لخوا په پیل شویو پلټنو کې معلومه شوه چې د دې هیواد ځانګړو ځواکونو په افغانستان کې د دندې پر مهال 29 عام افغانان او زندانیان په غیر قانوني توګه وژلي دي. ټاکل شوی چې نیول شوی پخوانی سرتیري په سیمه ییز وخت دوشنبه د نیو ساوث ویلز په ولایت کې محکمې ته وړاندې شي. غور کې د چاودنې له امله د یوې کورنۍ 6 غړي وژل شوي. د غور امنیه قمندانۍ وایي د فیروزکوه ښار په غورقند کلي کې د لاسي بم د چاودنې له امله د یوې ښځې او ماشومانو په ګډون د یوې کورنۍ 6 غړي وژل شوي دي. د غور امنیه قمندان وایي د غورقند په کلي کې د استوګنې پر یوه کور د لاسي بم چاودنه شوې چې له امله یې 3 نجونې 2 هلکان او یوه ښځه وژل شوي دي. هغه زیاته کړه چې دغه لاسي بم د یو ماشوم په لاس کې و چې د لوبې پر مهال پرې چاودېدلی دی چې له امله یې د کورنۍ ټول غړي وژل شوي دي. د هغه په وینا په دې چاودنه کې یادې شوې کورنۍ ته مالي زیانونه هم اوښتي دي. شمالي کوریا امریکا او سویلي کوریا ته د هسته‌ایي برید ګواښ وکړ. نړیوالو رسنیو خبر ورکړی چې د شمالي کوریا مشر د دغه هیواد پوځي او اټومي ځواک ته امر کړی چې هر وخت اټومي برید ته چمتو وي. رویټرز خبري اژانس نن دوشنبه د کب 9 د شمالي کوریا د دولتي رسنیو له قوله راپور ورکړی چې د دغه هیواد مشر کیم جونګ اون د دغه هیواد شمالي کوریا یعنې له اټومي ځواک څخه غوښتي چې د جګړې د مخنیوي لپاره هر وخت اټومي برید ته چمتو وي. هغه په همدې حال کې امریکا او جنوبي کوریا ته خبرداری ورکوي چې اټومي حملې ته دې چمتو وي ځکه چې دغو دواړو هیوادونو په دې وروستیو کې د فریډم شیلډ تر نامه لاندې ګډ پوځي تمرینونه وکړل او د دغو پوځي تمرینونو په ترڅ کې د شمالي کوریا لخوا توغندي هم وتوغول شول. پیونګ یانګ د دغو پوځي تمرینونو په ځواب کې څو توغندي هم وازمایل چې د خپل ځان پر وړاندې ګواښ ګڼل کیږي. د شمالي کوریا لخوا توغول شوی یو بین البراعظمي بالستیک توغندی چې د امریکا خاوره په نښه کولو وړتیا لري ویل کیږي د ازموینې پر مهال شاوخوا 18 دقیقې الوتنه کوله. شي جینګ پینګ په 2 ورځني سفر روسیې ته ورسید. د چین دولتي رسنیو خبر ورکړی چې ولسمشر شي جینګ پینګ د یو لوړپوړي پلاوي په مشرۍ د روسیې پلازمینې مسکو ته رسیدلی دی. سی جی ټي ان د دوشنبې په ورځ د مارچ په 20 راپور ورکړ چې شي جینګ پینګ به د مارچ له 20 څخه تر 22 پورې په پلان شوي سفر کې د خپل روسي سیال ولادیمیر پوتین میلمه وي. د خپرو شوو معلوماتو پر بنسټ پوتین به د خپل ستراتیژیک متحد د هرکلي لپاره هوایي ډګر ته ولاړ شي. مسکو ته د شي جینګ پینګ اوسنی سفر په اوسنیو حالاتو کې مهم بلل شوی بل خو امریکا ویلي چې د نوموړي دا سفر به دقیقه توګه څاري. درنو کتونکو د دې ساعت خبري ټولګه تر همدې ځایه وه. تر بیا او بلې ټولګې چې ستاسو په چوپړ کې حاضرېږم تر هغې مو په لوی او سپېڅلي رب سپارم. خوشحاله ژوند ولرئ.